Madara nu știu, dar o să-mi arăt. De la bazar v-am dus. Da. دلته سره چې کاروبار پر دغه رقم ولاړ د ذکر سره کې هیڅ شی نه کیږي نو حکومت موږ د پاره هیڅ زمينه برابر کړې ده دا باید څو ملکو ته ولاړ شي هندستان ته ځي هغه هندستان لارګي پاکستان بند کړي کوم وخت موږ د میوه د اصلاحاتو وخت راځي په غوړز دی دروازه وتړي په میاشو میاشو د خلکو محترم ولاړې پر د دروازه باندې شافت مالونه ده چې خراب شي بس د اخلاص ګرځي تاوانې شي نو حکومت د دې د غلري هیڅ ګر سره کې د ولس په عقل باندې حکومت هیڅ دریز نه دوره کړی حکومت ودی ته توجه وکړي د ولس ته د حکومت ولاړ پر ولس ته او ولس باید راپورته کې حکومت هر زمينه چې د دې تجارانو د پاره باید ورته برابر وي کې یا د پاسپورټو د لارې یا د پرواز د لارې یا د پاکستان د لارې د نور ملکو سره تجارت وکړي یا ولاړ د مرجه پاکستان ورغلو په غوړز کړه پاکستان خوښه ولا په غوړز باندې به مال ورتیریږي کې خو بعد په غوړز دروازه تړلې د باران په میاشو میاشو د مالونه تړ ولاړ یو هغه مزمن مالونه ګرځ د حالت خراب شي څنګه دا دی بس ګمرک جنگ دی خلکو بازار نه چې دی مال د ارزان دی خارج څه چیزی محصول باندې زیات راځي تجارانو وسته کېږي هغه نه زیات شي دوی واخلي هغه محصول باندې زیات راځي لګښت نو ارزان دی علت دا مشتنه ما د افغانستان د حکومت نه دا چې دغه محصولات دغه ګمرکاتو کې غي دا لګي ټیټ کې زمونږ هغه ته ښه بازار پیدا کی نړیوال بازار پیدا کی زمونږ صنعت چې دی دا خارج ته لاړ شي نړیوال بازار پیدا کی سشکل انزر ډیر دی او ارزان دی قیمت باندې مرزان سشکل نظر نور کړو او وزیم ډیر خرچی زم ډیر او د افغانستان انزر سکر بیخی دیر دیر سوی او پا قیمت مرزان دیر نظر روز کل او بل کال تا اونگ اخپلا پاکستان تاستو او آلتم مخدی بازارون سم دی خرشیزی او خالی داغا دی پا مونگا دولت ندا خواهش دا چه دا لاری لگ را تا سمی کی ترانسپورت لاری سمی کی آتا نغم دولت را خواهش دا دا